لا لا بتنجان ما وصل بس ده كار انا وشو او غلطينا انا شوي ده سمرة ما شومو بدور انا بينزو شباب قالوا بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم پنا مد رب ذوالجلال چډیر زیات بهون کې مهربانه دي عزت عزت مندو کله چې بچي کور تنا وخت راځي یا دې پداسه محفلونو کې کینی یقینا مور پلا لپکار دي چې خغا پاغي باندې نظر ساتي په مختصر الفاظو کې چې په ثوابه تانه کې موجوده ما دلته کې نن نه یو سورج مخ کې یو ګلالي ماشوم اور کوٹی شان معشوم وغا سرا جنسی زیادتی ہو شو دا رپورٹ مطابق اغا رپورٹ پازیٹو ہم راوی زما بچے جنسی تشدد یا خو مڑ پروت بھی ہو یا زما اغا بچے کم چھ دل تک موجود دے دام ڈیر کم عمر دے دا عزت مندو پدے معاشرہ کے زمنگ پدے پختن سیما باندھے چکلا بچی نغافل شی مور پلار نو هغه بیا هغه زیت ځان رسی چل تغه بیا قومونه شرمئی صرف ځان نه قوم شرمئی عزت مندو دلته کې د ورده خاوندان هم سره ولاړ دی ورسره ورسره دغه ګلالی ماشوم چې کوم دغه د پینزو کالو یو ماشوم سره هغه جنسی تیرې کړی دی تفصیل خبا د دوی ناورو دلته کې را سره ډیر محترم اختر سید صاحب چې کوم دی د دې تانې هغه را سره موجود دی د دې نه د دې کیس حوالے سره پوښتنه کوم السلام علیکم جی وعلیکم السلام در ته اختر سید صاحب چې د دې وقوی حوالے سره مختصر مونږ ته تاسو دا پرون جی 11 بجے یو بابا خپل نصیب چې عمر سلور 15 کال راي وسته چې د سره بد پیلی شوی ده نو هغه د بابا ضرورله نومې واغله ما راپورټ دا ماشوم په نقشه ضرر لیږو او اس ایچ او صاحب ته پوری طور ڈی سی پی صاحب ته وي هغه پوری طور یو ټیم تشکیل کړه دره گرفتاره ملزم د گرفتاره لپاره د دې رپورټ هم راغی هغه پازیټیو راغی او خلاف وزه پیتری و سره شو او دې ملزم هم اس ایچ او صاحب دی آرس کو چې سره د پستولا او سره د پتنګ پتنګانو ماشوم ته لکه دا کړو چې د تاله پتنګان له ما پغه باندې باندې د سره بد پیلي کړو پستل مو سره برامت شو جی بالکل باندې سکو دا هو دا وکوي نه پاسو د چې په حالات په شوې د نزان سره بیا پستل وسره دا چې خواږه گاونډیانو مور خپل چغې جوړې کړې یا د ته پته ولګې نه د خپل ځان لپاره بیا راغسته اختر سر سب دا من کوم طرف تر روان نظام د ګلالي ماشومان د پس غن باندې اخته شو دا کوم طرف تر روان دي دا جی دا زمونږه بد قسمتي ده چې زمونږه یو پښتو معاشره خاص کر ثواب ده بیا مسلمانی ده اسلام ده او خلک نن سبا زیاتره دا ینګ جنریشن چې ډیر غلط طرف ته نیگیټیو سوچونه تر روان دي او زیاتره د دلته کې دا موبایل دی نیټ ته د دې زیاتره دی نیگیټیو مایندز دي ډیر زیات دي ډیر مهرباني شکریا جی دلته کې بل سیبر سره السلام علیکم وعلیکم السلام در ته وای جی چې دا نن سبا موبایل له زمنګ دا کشر کول دا ډیر په غلطه لار روان دی او بیا تاسو دا غي مخنیوي هم کوي لګیږي س نظر په ساته او دا موجوده واقعیا چې کوم شوی بس جی مونږ هو د ټولو ماشومان او والدینو ته یو خاص کو درخواست وته کو ډیر په دغه پریکوست وته کو مننه چې دا خپل ماشومان نن سبا دا چې کوم د پتنې دور دی یا د نت دور دی او په دې معمولی خبرو چې کوم دینو ار ځوان جوان چې کم دی نوجوان چې دی غلط دغه تروان دي لارې ته غلط سمته دغه کړی دي نو مونږ دی ټولو د معاشري چې کم د مشران دي د دې الک ینګ جنریشن کم مشران دي
نو مونږ خو انتظامیه خو لکه بھرپور دغه کی خو عوام هم داسې عوام شته چې هغوی تعاون کی خو دی کې داسې عوام دي چې هغوی تعاون نه کی نو مونږ ټولو ته خاص کو چې د انتظامیه سره تعاون وکړي او مونږ د والدینو ته دا دغه کو چې خپل ماشومان هم د خپل مټ د لاندې د کنټرول د لاندې ځکه چې ډېر د پتنې دور دی او دا چې کوم نوجوانان دي چې دیوم د خپل سکولو د یا د کالجو نظر پہ ساتھی اور د چھٹے په دوران کې هم د خپل بچو خیال ساتھی ځکه چې یو وړوکی ماشوم غلط لاس ته ورسینو بیا ډیر د افسوس خبرې بیا افسوس هی بس صرف افسوس هی بیا ډیر مننه عزت مندو کله چې بچي په ټیک ټاک باندې شروع واچی کله چې بچي د شپې نه وخت راځي نو پوه شي چې څه چل دی کله چې بچي د موبایل لاس لورغه نو پوه شو چې دې بس چل کوي نن سبا زه خدا ومه چې بس چې لګ ځواني کی او بالغی کی بس واده ولا کوي لګ چې نن سبا هایبرید نسل نه روان دي او بیا د موبایل دور دي او موبایل نت هغه ته چې څور کې ته هغه غن پاغي کی شروع دي او زمنګ دا نوې جنریشن چې موږ کوم نوې نسل دي هغه بربادې طرف ته وته اډر ګلاله ماشوم دا را سره ولاړ دي کومه دا زیاتې شکړې دي السلام علیکم وعلیکم السلام دا خو نوم تپوسم دنه کوم او عزتمندو دا شکل ول موږ زکه پټ کړی دي بس اباز یو دا زکه چې سزا خوشته دي نه عدالت ته زمنګ د ورده خوندان زمنګ پولیس ډپارټمنټ غوښ خپل کردار ادا کی قوت عدالت بیا ډیر په شاهزادگان ول تشاهزاده وی بیا او دا پریدی زکه خدا کرائم ریشو زیاتی کی ورسته ورځ چې کم دا کم مسائل دی مونږ ته 400 کې مردان کې ثوابه کې دا لګیا دی دا کی زکه ال تکي سزا نشتا تاسو عمر عمر دی ګول جی 17 سال دا د سچل کړي ګول تا یو ګلالي ماشوم دا عمر خو تبا کو دا رات وای کنه ګول دا سچل کړي جی بس غلطی نه شي دا په شي نه ما شیطان نه ته وی افسوس نه راځي شیطان دې تو هاو جی په شي نه دا رات وای چې سچل کړي دا رات وای کنه څنګه لګا سر څه چل کړو لګا بد ما روان کړه ځان سره به دې مل ته ځان سره بوته تیز وایې ګول تیز نه نه پتنګان ما اصل بس دا کار نه شو او غلطی نه شو دا سمرا ما شو مو نو بد دور نو پینځو شپه کاله وو پینځو کاله ما شو ما خو خبرې مې صحیح نشي کولې دا تا ولا پتنګان غشتل جی بس پوه شې نه مازغه مې کار نه کړی مازغه دې اوس کار کوي کوي لګل اوس لګ لګ کوي هاو جا هغه وخت کې بيخي نه کو هاو جا تا خو بچي د سومن ګولاله ما چې مدد کړی تا ته واچولې شپې ستا خو ډیر کم عمر دې څه کار کوي دې کو بجلو با بجلو سبق ته ویلې هاو جا سومره پوری نه ما پوری ها مور پلار دشتا هاو جا مور پلار دسه وای ما سو مور پلار مې خپې جینو نو بس هو ان غلطي نه شوې ډیر د غیرت کار دې نه دې کړ بچی ستا خو ډیر کم عمر دی او په دې عمر کې مور پلار له دوم رغټ کار وکړو بس جی مانه په کم ماشوم سره چتا د هو ډیر د خو ګوره زمنګ حضور مبارک صلی الله علیه وسلم با ماشومان بویول وې دا ګلونه دي تا خو ګلونه او ته په خپلم یو ماشومې ګله ها جی بس په شه نه ما زو نه جی کار نه کوي دا دغه د سکول هغې ماشوم زه جی بده پتنګان ما وی پتنګان والا پتنګان مولوا اصل جی بس بیا سلړو اواز مزګو میږي کار نه کړل چرته دی بوته خپل کو کاندر دا بل چاولې دی دا ترځې لیدم سي دار په بل چانی مږي ها چاولې دی ها جی دا چې چا خاص نه لیدل نو بیا څنګه چاته پتو لګی نو درا بس مو راست جی نو ما ته خبر شروع کې وتا دا بس بیا ودی تانی تراسته بچی په تماچا ری سکول تماچا ما نه ځای خو بس مزغور میکار نو مزغور دغل تکار نه کو په تماچا سو کیشتل کسره کو جی نه جی صدا پاره دراغه ځان سره احتیاط نه پاره جی خو تماچی چل درځي بچی راضی نن لک ډیر راضی جی دز لري چرته کړی بس نه جی ورکا دز دکاو نه جی بیخي من نه تماچا دی بچی سره راغی بدام احتیاط نه پاره ځان سجی راغی سوکا خو دی خو کی جړستی وباسم مزه تا هو ډیر ظلم کړ دی بچی دا تاسو وکړل جی بس په شینی غلطی شو بیا وځه سینې کی دا کوم شکل دل تر اوره سي کنه او دا ته واچولې شنو دا ډیر غټ غټ دا سي دسه غټ غټ بریتی وی کنه عزت مندو او ډیر ځان تسوي هم چې کله دا وته واچي زمونږ دا ورده خاوندان دل ته بیا سي مسلمانې
ګول څه ویل غواړې؟ تا خو د هغه جون تباه کړو. بجی هغه بس غلطی را زه غټه شوی شن یم جی. بس ما پی را ده بیا به داسې نه کېږي. الله نه معافي غواړه. ښه ښه جی ښه ٹھیک ده. کنه اوس پتا ته بچی پته لګي ته جیل تزي جیل کې څومره سختې وي؟ ها بالکل جیل پته ته لګي. ها جی ها بالکل اوس پته و لګي لګي آتا جی. دارې مرګرو نه چرته ته پوسو که کنه وته جیل کې څه سختې وي؟ بالکل جی ما ته پر باندې اس پته لګي ده. پته ته لګي ده. ها جی څه حالات یې پکې لګوایا کنه؟ بس وال ټکول بګی مې او ابي زه ته خبره بکې مې جی. بس مزه بس کنه که ما ته پته بیا ما را سينو کړی جی. ها جی منګه استاد امه بچی ز کپټ کوم و چې سوکته اونو ګور کنه سبب روز بیا بسکه ته مخ ته چې سبب روز بیا خلک بر تسوي پتر ته لګي نه جی نه وې دا غه کسته چې ما شوم سره زیاتې کړې دي بیا دا سم کو خبر چې صحیح دی جی. توبه و با سخه. ها جی ها ٹھیک ده کنه؟ او جی بیا خو بعد توبه و با سه کنه؟ بالکل توبه و با سم جی بیا باندې کی ما غلطی دا رسد و جی. موبایل د سره شتا؟ موبایل شته ما رور دی جی. غټ موبایل دی؟ او جی اغه کیسه ګوري زما کیسه ما غزان ساتل بس رنګ په داس چې ګورم ته خپل پلان نه پری. ها عزت مند دا زبدو یم چې زمنګ بچي دغه کار طرف ته مایل ولې شو کله چې زما بچي سبق او بیا دی ویزه د دسومر دی مور پلار له پکار دي څنګه چې اختر سید سی بوې چې بچو باندې نظر ساتل پکار دي. عزتمندو دا دې پروګرام مقصد هم زمنګ دای دا سټورې منځ زکه کور کو چې نور خلک ته عبرت واخلي او عبرت ته زکه واخلي چې سبا هغه کس دا سه په دا دا ګلالې ماشوم د مور پلار د پاره شرم او دې چټول عمر دې ګرځي هغه بچي چې کم ګرځي هغه هم زدا وې. ما یو اخیری خبره کوم پرونه ختموم چې زما بچي د قران نه زما بچي د دین نه لره دي. نیٹ ته نږدې شو ټیک ټاک ته نږدې شو د دین نه لرې دی ځکه داسې واقعات داسې کرایم ریشو کې اضافه کیږي. د بچو چې کوم جنسي تشدد دی واقعات کې اضافه ځکه کیږي چې زما بچی تربیت نشته. مور پلار له پکار دي چې خپل بچی باندې کړي نظر ساتي او د نیٹ نه د ټیک ټاک نه د موبایل نه لرې وساتي او دین طرف ته مایل کی بیا به داسې قسم واقعات ناراضي. پاکستان زنده باد.